سارر وجه صبيح تسر أسارر وجه صبيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح تنحأ يا حزن واهجر فؤادا توكل بجد بعزم فصيح فإني علمت بأنك نجوى ولبس خبيث مضل قبيح تبخترت رجل بصوت وخيل فما لك في الأرض درب صحيح إلى الله عدنا وبالله نذنا ليطوى زمان بائس شحيح ليطوى زمان بائس شحيح قالوا العثار العظام به بسم الله الرحمن الرحيم خوكوتونكو جی ایچ نیوز سره زیم ستاسو کوربه صاحب زاده محمد حمزه کتونکو لډیر مودې نه چې مونږ تاسو په خپل سکرین باندې کمره خوله د قبرستان لپاره کوم سامانونه چې پکې مونږ کېښودلې کېږي زموږ په سکرین باندې تاسو څنګه موقع په موقع باندې خوویل ده چې دومره کار وشو دومره کار پاتې دی نن هغه کمره چې کوم دی هغه سرته ورسېده د هغې نن پرانستو شوه چې پرانسته یې سوچو صاحب وکړه رشید احمد ملي صاحب هغوی هم راغلي ولو نور د کلي خلک هم راغلي هغوی هم چې دی نو په دې پرانسته کې شرکت وکړو خبرې ترې به کوو دلته کې را سره په دې وخت کې خانجي موجود دی پرویز خانجي چې څه ویل غواړي په دې اقله باندې السلام علیکم وعلیکم السلام خانجي څنګه خدای رحم دی ډېره مننه حمزه خان خانجي دا ته وایه کنه چې نن ماشاءالله کمر سر ته ورسېده څه ویل غواړي په دې الحمدللہ ټول مخه خصوص تاسو او تاسو د ټیم تاسو د مرګرو ډیر شکریا دا کوم چې تاسو په داسې موقع باندې ځان ورسوي او دا کمی هلی ځلې چې کیږي دا غي هغه پرچار وشي او د هر خیر خیګړي دا خبري پرچار پکار دی چې نور خلک هم د دینه عبرت والی زو د خدای خدمتکار تنظیم ډیر شکریا دا کوم هغه د ستاینې وړ دی دا غي صدر جناب احسان علی صاحب دا غوی ملګری چې هغوی په ډېر لږ وخت کې په ډېر کم سورسز باندې او په خپلو کوششونو باندې دا کمره جوړه کړه خپل مدد د کلي د خلکو په تعاون باندې او الحمدلله نن غلیګي کلی د دې جوګه دی چې که داسې یو لوارس مړې وشي یا داسې یو غریب سړی مړ شي چې هغه ته د کفن د پن سا انتظام دغه نه شي کېدی نو الحمدلله هغه ته بدلته په دیزي کې کفن ملاویږي هغه ته د هغه د کم چې لوازمات دي د هغه د دفن پوری د قبر د خزو پوری به هغه ته هر څه ملاویږي نو دا یو ډیر ښه خبره ده او الله تعالی دې دوی دی اجر ورکړي یو ډیر ښه کار یو کتونکو دا اخره سره د خدای رضا کار تنظیم صدر احسان علی خانجی موجود دی دوی ډیر زیات منډې ترړې والی ډېر زیات کوششونه وکړل ډېر کوششونه نه پس چې کوم دی ډېر زیات منډې ترړې نه پس چې دی دوی الله پاک کامیاب کړل بجې کې کمره چې نن سره ترسې دلله بډې محنت پانی بیا کوم ملګري چې تنظیم دي دوی هم ډېر زیات قرباني وکړه خپل قیمتي ټیمونه ورکړل نو د هغې نه چې دی نن تاسو ګورئ زموږ په سکرین باندې چې کمره سره ترسې دلله انشاءالله دینه به ډېر خیر خورېږي خانجی دا ته ووایه چې څه ویل غواړي نن ماشاءالله کمره تیاره شوه خیره خلک هم راغلی و پرانست یې هم نن وشوه څه ویل غواړي حمزہ صاحب ڈیرا منا لچیارا تو پدی لن تک وقت کی زمدی پروگرام تو شرکت و کی اوراشی یوزلی بیازو دا خدای رضا کار تنظیم دا پورا ٹیم دا طرح پتا تھا درنا شکریہ دا حکومت چیرا تو دی پروگرام راشی حمزہ صاحب تا معلوم دا چیارا ماشاء اللہ دا کمرہ زمگا تقریباً جی سو میاشتی مخ کی دا بنیاد ہم لتا سورا غلو جی دا غیم منگا مطلب شروع کھڑی واو الحمد للہ نن دا اللہ پر رحم باندې دې کلی خلکو پتا اون زیات تر مسافر رونه چیرې د ملک نه بهر دي
دا غوم دا ارزو تمنو حمزه صاحب کیدا کمر دی نی کولاو کله شی زرت زرا نو الحمدللہ نند اللہ تعالی نه ډیر شکر گزار یم چې په دې کلی کې دی سیو سنټر کولاو شو جی باغا نن پرانستو شو الحمدللہ دا الله پر رحم د دې کلی خلکو پتاون نو مسافرونو پتاون باندې الله رحم وکاو سره تو رسیدو انند غی پرانستو شو الحمدللہ د دې کمرې لګه دا خو کپنونه او اتر صابونه دستانی د غوتمبو کشای بیلچی هر شی موجود دی خو ردی کمرے نه ان شاء الله زم مخ ته نور داسی سوچ ته یاره دی کی به موږ د سیو مستحق کسانو لپاره مطلب دا دی د ټیوشن څ پروګرام جوړول دی کی در جو روزمات په ټیم کې رکا د رمضان مبارک میاشت روانه ده ان شاء الله زم ما دا کوشش دی هم دا سیب لګه د لاس کې سره نور سره نشتا خو اسی دا یو سوچ می دی ک سنه سره سره د سی مستحق کو د پاره پدې کې درسته خانم لګی دی ان شاء الله او پدې کې به هر ټیم اتا کیا کم سمنو جل ان شاء الله دا هر سړیتا ان شاء الله پیس بیل نه ملوي خان څه طریقه کار به تاسو کپرس کومړې وشي او زیږي نو څنګه خلک دا کفن ساسو نه تر لاسه کیدا زی خو بني نه د کی خو حمزه صاحب لکه زی په زی کلمبري به مونږ هم دا کړی دی کی به دې سیمه یو کس مستحق کس دې سی لکه یو کس انچارج لگاو دلته کی او دا هم لکه دا کلی امامانو ته دا د جماعت امامانو ته ویل چې تاسو د خپل جماعتونو کې وځ دا وای چې دا سنټر د دې لپاره وته چې را مطلب په هر ځای کې غم وشو کنه نو دا کوشش پکو چې دینه ورته شي ملويږي دا سنټر بل کا بند نه که پرس کا یو سړی مطلب دا راځي لکه زو خپل هم نه ما خو دې شي به کې ضرورت شو غم شو نو دې له بده شي کسر راځي دا ور به کولای او چې چا څه ضرورت کیږي به وړي ان شاء الله تعالی کسانو موجود اپدی کہ انشاءاللہ یو کس موجود انشاءاللہ او کپرس کا کس موجود نه ټلی پون با د شیر لمبري د چي کابه تنظیم کس خامخا یو کس خبريږي او ته انشاءاللہ شي ملويږي خیر چا بیان بر تنظیم ټول کسان ټول کسان سره به انشاءاللہ شکرانی څنګه ته سودیو خبر اورېدل امدا شان په اسانه سره بار چا ته سامان نه ملويږي زه بداوې مچ دا ویډیو پدینیت مخ کې شیر کړي په نورو کلو کې کوم خلک دی کې د شپاو کوم جذبه راچوت شي خپل کلی د پاره د شان غویم د سیو سیستم جوړ کړي چې خلکو ته اسانی پیدا شي یقینا چې زما او تاسو لپاره ودی ګډر زیات ثواب وي هغه تون کو د خپل پروګرام پرې ځ باندې غونډو ما تر بل پروګرام پورې لکه اجازه تل ویلا پامه.